او زما د زړه زخمونه اله شماره زما د زړه زخمونه هله شماره که د دې خپلې خندا شمار دې وکړو او خاطره زه د تا نه چا وړی یم وار به دې راشي که لږ وار دې وکړو خاطره زه د تا نه چا وړی یم وار به دې راشي که لږ وار دې وکړو ګایل بونیری صاحب صدر صاحب خواږه خواږه شعرونه به ورته هم ګایل صاحب اوري او موږ به چیس کړو مننه جی حالات می وجني او سلې را پکې ساچوي حالات می وجني حالات می وجني او سلې را پکې ساچوي ستا د الفت ژوندې جذبې را پکې ساچوي حالات می وجني او سلې را پکې ساچوي ستا د الفت ژوندې جذبې را پکې ساچوي او بلا د هجر می د ژوند په مړې ګوتې خي بلا د هجر می د ژوند په مړې ګوتې خي خو د وصال تمه مشتې را پکې ساچوي مننه ډېره مننه دا د اورېدو قابل دی مننه ډېره څنګه مننه چې اسب ملنګ شیر نور ارشاد جی ژوند نه تباهي ده د خمار په مړی ګوتې ږدم ژوند نه تباهي ده د خمار په مړی ګوتې ږدم سیزم د بنګ بوټي د کوکنار په مړی ګوتې ږدم ژوند نه تباهي ده د خمار په مړی ګوتې ږدم ژوند سیزم د بنګ بوټي د کوکنار په مړی ګوتې ږدم ډېر ښکلی جي او ته به راته وکړې څو ټپې د یا قربان سره ته به راته وکړې څو ټپې د یا قربان سره او زه درته جانانه د ستار په مړی ګوتې ږدم بیا ووایه جي دغه والی ته به راته وکړې څو ټپې د یا قربان سره زه درته جانانه د ستار په مړی ګوتې ږدم او دا شعر مې نور شعر ته ډالۍ چې زړه مې پې ورغوټه شي په کم ښکلي چې پرېوځي زړه مې پې ورغوټه شي په کم ښکلي چې پرېوځي بیا ووایه زړه مې په ورغوټه شي په کم ښکلي چې پرېوځي نور مې د نظر د دغې تار په مړی ګوتې ږدم او دا زیاتې خو مه کوه نوې غزل دی تاسو هم نه دی اورېدلی ټول ښکلي دي ستا ها په جبین د تور شپې د رڼا خال شه په جبین د تور شپې د رڼا خال شه د سرتورو په سرونو باندې شال شه په جبین د تور شپې د رڼا خال شه د سرتورو په سرونو باندې شال شه چې څو ستړي دي په سوري د مکیږي مناسب چې څو ستړي دي په سوري د مکیږي اې د داسې ګوري ونی په مثال شه چې څو ستړي دي په سوري د مکیږي اې د داسې ګوري ونی په مثال شه او پل په پل په هر میدان کې د وختونو پل په پل په هر میدان کې د وختونو د حالاتو گزارونو لره ډال شه پل په پل په هر میدان کې د وختونو د حالاتو گزارونو لره ډال شه او داسې وپړه کوزان په مخ د ځمکې داسې وپړه کوزان په مخ د ځمکې لکه نور خور په جنوب او په شمال شه داسې وپړه کوزان په مخ د ځمکې لکه نور خور په جنوب او په شمال شه او د ګایل د لاس کلمه کلار نشي د ګایل د لاس کلمه کلار نشي مقابل ګورې د وخت د هر د جال شه مننه ډېره مننه دا وایم په نوم د اغتصاب چې انتقام اخیستل کېږي په نوم د اغتصاب چې انتقام اخیستل کېږي نو خود به د بل نوي جرم ګام اخیستل کېږي په نوم د اغتصاب چې انتقام اخیستل کېږي نو خود به د بل نوي جرم ګام اخیستل کېږي او منو شعر دی پکې چې منم چې معتبر به وي منم چې معتبر به وي ساقي خو جایز نه ده منم چې معتبر به وي ساقي خو جایز نه ده چې دله به د بل د لاس نه جام اخیستل کېږي مننه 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 منم چې معتبر به وي ساقي خو جایز نه ده چې دله به د بل د لاس نه جام اخیستل کېږي او په لاس د بې ضمیرو په بازار د بې حسۍ کې په لاس د بې ضمیرو په بازار د بې حسۍ کې په بیه مې بچي بچي د کام اخیستل کېږي مننه په لاس د بې ضمیرو په بازار د بې حسۍ کې په بیه مې بچي بچي د کام اخیستل کېږي سحر دې د سپین مخ د پلوشو یو پلوشه ده سحر دې د سپین مخ د پلوشو یو پلوشه ده د زلفو د سایې نه د ماښام اخیستل کېږي مننه مننه سحر دې د سپین مخ د پلوشو یو پلوشه ده
د زلفو د سایې نه د ماښام غستې کېږي او ګایله لکه بل چراغ د ژوند په لاره تېر شه ګایله لکه بل چراغ د ژوند په لاره تېر شه نامه به د سبا په احترام اغستې کېږي ووایم ښه غزل شهاب صاحب د ګلونو خوشبویه را باندې لګي د ګلونو خوشبویه را باندې لګي ستا د کلي چې سیلی را باندې لګي او د ګلونو خوشبویه را باندې لګي ستا د کلي چې سیلی را باندې لګي او ستا په اومو شونډو اومې خبرې څه پخې مارخم پټی را باندې لګي مننه او ستا په اومو شونډو اومې خبرې څه پخې مارخم پټی را باندې لګي او د یار سترګې دوه د مایو پیمانې دي د یار سترګې دوه د مایو پیمانې دي چې راواړي ډالۍ را باندې لګي مننه د یار سترګې دوه د مایو پیمانې دي چې راواړي ډالۍ را باندې لګي او شوه معلومه ما د مینې بازي یوړه شوه معلومه ما د مینې بازي یوړه چې الزام د لیونی را باندې لګي مننه او چې وریږي مې په سر ستا په کوڅه کې چې وریږي مې په سر ستا په کوڅه کې هر یو کاڼی ګلغوټی را باندې لګي مننه او چې وریږي مې په سر ستا په کوڅه کې هر یو کاڼی ګلغوټی را باندې لګي او رنځ د عشق داسې رنځور کړمه ګایله رنځ د عشق داسې رنځور کړمه ګایله چې پوره 1 کروڑ روپۍ را باندې رنځ د عشق داسې رنځور کړمه ګایله چې پوره 1 کروڑ روپۍ را باندې لګي مننه د دې نه مخکني غزل چې وې غزل مطلب ده ارشاد جی امید لرم یو ځل خو به ضرور لاره وباسي امید لرم یو ځل خو به ضرور لاره وباسي د شور په دې ماحول کې به شعور لاره وباسي شعور لاره وباسي او دا شپه به سبا کېږي وارخطا نشئ ملګرو دا شپه به سبا کېږي وارخطا نشئ ملګرو تیارو کې همیشه ډیوې د نور لاره وباسي مننه ډېره مننه دا شپه به سبا کېږي وارخطا نشئ ملګرو تیارو کې همیشه ډیوې د نور لاره وباسي او دا سره او شنه ډالر چې وروي نو هسې نه ده شهاب صاحب دا سره او شنه ډالر چې وروي نو هسې نه ده دوی دلته کې د خپل بربن کلتور لاره وباسي مننه دا سره او شنه ډالر چې وروي نو هسې نه ده دوی دلته کې د خپل بربن کلتور لاره وباسي او د پورې غره په خوا کې د پورې غره د خوا نه د ټک ټک اواز راخیږي د پورې غره د خوا نه د ټک ټک اواز راخیږي په ګټو کې لګیا دی څوک مزدور لاره وباسي مننه د پورې غره د خوا نه د ټک ټک اواز راخیږي په ګټو کې لګیا دی څوک مزدور لاره وباسي او ګایله پښتانه زلمي په برید داسې وروړي ګایله پښتانه زلمي په برید داسې وروړي په شپول کې لکه زیله د انګور لاره وباسي ما ته د ګل په پاڼه کې جانان ښکاري ما ته د ګل په پاڼه کې جانان ښکاري هغه ته هم ګلونه ټول زما په شان ښکاري مننه ما ته د ګل په پاڼه کې جانان ښکاري هغه ته هم ګلونه ټول زما په شان ښکاري او هغه ته اوس تعینې ضرورت پاتې نه دی هغه ته اوس تعینې ضرورت پاتې نه دی هغه ته اوس زما په هر غزل کې ځان ښکاري مننه ډېره مننه او هغه ته اوس د آینې ضرورت پاتې نه دی هغه ته اوس زما په هر غزل کې ځان ښکاري او عجزه داسې په پلو کې پټ ساتلی یم عجزه داسې په پلو کې پټ ساتلی یم چې تکبر مې ګوري ګرځي سرګردان ښکاري مننه او دا شعر ووایه منیر صاحب هر وخت راکاږي مې د زړه په دیوالونو کرښې هر وخت راکاږي مې د زړه په دیوالونو کرښې دا ستا باڼه راته ورانکاري ماشومان ښکاري مننه هر وخت راکاږي مې د زړه په دیوالونو کرښې دا ستا باڼه راته ورانکاري ماشومان ښکاري او چې ذکر فکر پکې ونشي د یار ګایله چې ذکر فکر پکې ونشي د یار ګایله هغه لمخې د ژوندانه راته تاوان ښکاري